كان سيرت إذا كان يوم طبقت لنا تيجي ويلكم ويلكم رزا رزا ولا شو صار ده؟ كلام خبر كوا كنا زوم ما خبر لا غنم كنا ما خبر لا تلاقوما بلاش تجمعين ده نشى خبر أو بزي باتيشي خبر لا تلاقوما كارد أنكل فكر ما كوا أكمل كوا ده كنا أشكون أكمل كوا ده أسا خبر أو أنكل خبر أمي داكولا شان بچه چیستان اشتی خواهده کنی مطابق اوشوا وات چاکاول چه ماکاول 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 گرچا بلدا مون دی گرچم د بازارونا سنخوار جالو ندی گرشم دا وزارونا آو گرشم دا وزارونا چاکاول چه ماکاول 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 گرچا بلدامو ندی گرشم دا وزارونا سنخوار جالو ندی گرشم دا وزارونا آو گرشم دا زمان رشته کبرا چاو کرا ستان کلو یعنی گلاب آقا اکبر سیب لبرا کلو او دا مستر بانی سای ستا دا رشته خبر خط بکا دا رشته کبرا یعنی دا انگیز من دا پارا بلکن اغم دا قانون مطابق زمان دا اجازت تن بغیر زمان دا رشته کبرا انکل گلاب سنگا اکرا بطی خبر خو زمان بیگم یعنی گلاب بیگم خبر دا کنا انتے انتے والے کفا دا نانو خبر بانی بلالا بلالا دغه مونږ ډوډۍ له غوښتي او مونږ ډوډۍ له نیوتلې راځه زه چې زو راځه دغه د بدر ماما د سی په خړین نن یا د باسکا سی په خړین په خړین هر وخت خیر ته کې خړین دی خو ته ما ځه خبر کوم هغه سی خبرې بیا سره خلو کنه د په مخ یې ته نشم کولې وایم که دا خبره مې ته نه کسانه نو دا خیر ته مې چوي او وکړه دې خواکه نه نو دغه دې خبرو کې کله چې زیم ورم چې زیم ورم یا دغه ما څنګه ته خلاف دي ته دې خبرې ته پرې دې کنه اخو اتا کنه ما خبر او سره کوم کنه پیمان کې رانه پټه خبرو کې پیمان کې پټه خبرو کې دا کټا شرط دې کا دغه سوس دې قانون مطابق څه خبره کوم ځکنه الله به دا خبره کې چې بس کې ما ځخه خراب دي دا سانس هغه اصلي خبره پاتې دا پاتې دا پاتې دا خبره پاتې بیا کوم دا ته لا څه په یوه زما د اصل چوي زه نه لاړم به او زما دا پاتہ نشتا چې تاسو څه خبر اورا چې انکل ماته پټه کوي کار ګوربا برادر زمل ماته وي انکل ګلاب ته جو دې شک بیمار دی ها ذکر اتا پرابلم پرابلم جوړ دی یم زار وخت دی کلی ته تا کار راتلې نشم ته دا څه وکړ چې شان څه چل کلی تراواله زه هغه څنګه راولم سبانه بوتا کوم وای ورته وای چې مانی ګانو ترونو نه درته وټې کړو بیا ورته وای چې هغه ټول ډیر سخت بیمار چې تر کلی راشي نو خپلوان دا غول کړی د کوی دنې مبارکي به ورکو نو هغه به دا کوی دن او مانی که مانی او که نی مانی یم یو کټوره ته به اوس کو خپلوان باندې غول کړی مبارکي به ورکو دیم چې تر سو خارو خبريږي خبريږي مونږ به دا کار کړی انکل تبیا څنګه به ماټرې او ډاکټر ته ازان کال اې ده نکنه ډاکټر ته بوتلو ته ضرورت نشه کنه ته ګورنه چې غریب بری سبا دولس بجې روټه نه پس به د خیره جنازه کو دې دا مړه چې مرچی لبه ته اخلاص شي د جنازې یو اعلان وره پلیز پلیز برادر دا تاسو کې ګورې نه انکه څنګه به مار ده دا به د پاسې ده نه شي او ته ور پورې کنده کې اټس ناٹ فیر دیر ابا دا خبر را ده وای کنه ور ارم رم اڅه ګپ لګې وي مرم وای کنه ورواره مرشم کنه ریلاکس ریلاکس فورن ډاکټر راوړل څه کوي څه کوي لکه سات پر وګوري کټ کې بنې خکینی څنګه بکینی ګولې نه چکه وه ما چې ته کې مې لړم بچي روړې ده کنه کټ کې مې اور خوش کړې یو ټکو لور کې ټول کو رکھے دې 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 بیخو ما ته اوس نه ته لړم چې ته ته کنه چې مرم مرم اڅه ګپ لګم لړم بچي کوم دې ښه مرم دې ښه وراره دې دې زنه بارکا ګریدا لاسه نوار خو بارشا پلیز برادر ته بهات هزار الته کنه
Benzema to lash up our club. But please, Tazada, please, go. Uncle Hesnista, the param some laugh. Could Jamil Band and Macafakega? Raro, that's silly when he does answer a garze. You was but humbly when he does a limb coming to the predina. Uncle Hes Cabaranada, your Cabara come, command Cabana. Why, Raro, study Habur the Parah who said one day, why? Ta. زما دا رشته کبره دا اکبر صاحب لور سره والی کولا تا ما نه تپوس کړم دارو ما خو دا غوښتل چې د مرګ نه مخکې زه ستا په سر سیره ووینم خو چې ته پې خپه نو د اکبر صاحب نه به زه د رشتې دا خبره واپس واخلم نو انکل نو فلحال نه چې ته صحت یاب شې بیا به ګورو رارو زه اوس ښه یم بالکل ټیک ټاک یم زه اوس ټیلیفون کوم او اکبر صاحب ته ویم چې دا رښتیا ده خبره کینسل نو نو انکل اکبر صاحب ډېر ښه انسان دی دې خبره سره به هغه ته شاک یعنی شاد ما اورا سيږي ته په حال دا خبره پرې ده اوکې تو زه پرنس مکمل غرق شو مامو کریم واپس واد وګه خو مازه ولې تک ته تیوال اسکریم ده خراب کړی وګه یلته ملاوی ګلته نه وای نو وګه خو مازه نه نه بس دا میو وګه خو مازه نه نه خو مازه نه دا وګه مامو وګه خو مازه Brother Jamil! Jamil, brother! Brother Jamil, konishta. Sidhe chata laro. Uncle, ta aram kawa. The Jamil brother goram, chata ruknashi. Okay? Relax. Ta aram kawa. Zawar. جنوی دا باز خلک د ډېر خسته پیدا کړی دي غرور او تکبر نه ځي که دا ما ته وایي که نه نو زه جمیلې بیبي سره خبرې نه کوم خفه یم ته یو جمیله ده نه معافي غواړي بس دی که نه معافي کا جرمنه ګوره زه په خپلو کړو پیمانه یم معافي ده نه غواړم زما اوس د جمیلې بیبي سره د خفګان پاتې څه دي خو زه غواځم لاړم د بل چا شم ډېر زړونه به راپسې جاړي شان وی چې په حال ته رښتې ما ټول خبرې پرې ده ډېر او خيار مرغې او خطا هغه هم ځان دلته شته کول غواړي او دا اکبر صاحب د جیداد هم ورته پته ده زه چې دعا وکړم چې مولا لري چېرته بل ځای ثواب وکړي
چې مولا دې په سمندر لوکا چې کبان دې لوار تیر کی دا ولی ستا د لاسو خو زما مستقبل تباه شو چولو خرڅولو ته دې کینولا چولې خرڅول خو ډېر ښه دي مړه په تا خو څوک غلم تاڼې له نه بوځي ته خو مې بوتلې که نه تاڼه نه سي د اکبر صاحب پور سي خو ما غاکل دې درکې که نه ځکه خو دې هر څه ګډوډ کړ نو ته جمیله پوه که نه چې د دې رشتې نه انکار وکړي هغه به څنګه انکار کوي ما خو ته کاغذي شنه باغونه خولي دي او شان خو ښکاره باغ دی هره اونه کې نوټونه ځوړند دي دا خو ده خو زه څه سوچ کول په کار دي ومغه وشو که نه زه نه تیارېدم وایي زما جمیلخانه سیا چې ته به جام وتلی یې هغه د بر جدي مور ته به پته لګېدلې وې چې زه شان لګېدن کوم په شم روز به تختولی وې دا ماله زور راغی چې لګېدن نه مرې زما پلیز مادر پلیز جاړه ما ما تاسو لا خبر درکړل پیدا به شي ما په اکبر کې تصویر او پټه ورکړې ده زر با پیدا شي شانه بچه تو بشه او تو ره بسر اتال باشر آروان کو او تانه که برا پوٹو لکو بچه ناو انکل ریپورت تسا ضرورت ده ما تا پتا دا تا جنداتی ضرور خبر رشتیا دا چوز بدن تانه که ریپورت هم ناخلیو پلیز ما دا تا بلکل فکر مکوا زور بیاور پسی گرد رم کنا چه جمیل برادر اوینم نو کار تا بر راوانم اوکی؟ زور پسی لارم دم مکاوی تاسو خدا بچه خدای ده مل شدا وی زما جمیل خان از بیا چه تا با کم زیایا چه روٹای بیم در کلی بیا کنا لطویم بس که رنگا رنگا مکو شان در تو نوی چیزی لطوم خوشی تا پا ورس که حضل نیمونه جاڑی نو روٹای دی نازمی گی مالی دا چر تران پاسی دی بیا بور که پسری سو روٹای سرا پا یاد اکلا تر مکی دلاز پسی پسی جڑا ایم نشما تو تا ترکاری روٹای می پریمی دا یا نوڑی ما ترکو می کم کنا مارا پا خیر پا خیر پا خیر دو خطا پس خار تا درسلم ما خیال لی تو جوڑی ما پس کلی ترا روانوی انکل اتا سنگای که خواهی کنا خوشر ته مړو هغه مشره تر دې دې تخت نه جوړه دا هغه وی شان زیرا لراواله او انته شبي مارا دا زما خیال ته په نه جوړه شوی دا تر دا کم چې لکل ته لاړ شو چې دې شي چې تاو ویني هغه جوړه شي عجبا خبر راکه انکل دا ټول مړ ځان چې ما ویني نو فوران ټیک شي زما دا شکل شکل نه انټي بایوټیک دوايي دا شه ورته په دې ځکه خبره کې مونږ پدې نه پويګو خو کرا سره لاړې نو خبوي پس خو دا ترور یانو حق ده کنه اوکي اوکي ټیک دا زدا سره زم چې ټو زما شي کولوي نه چې ته کېږي او کنا خو زبا دا نه واپس زرا زم زما ډېر ضروري کار دی اوکي راځه وارد ته کینا کور کې د کور مالت خزی را غونډې شوې دي چې هغه پردو کې نه بیا کور ته وردو ان کال دا مې ورځ د شاده وارد ته پنګ راځه کې خبرې کې زه په نه پوهېږم دا تاسو وي او نو ځک ا مطلب دا ډول دا شاندارې خو مالا اوس پوه شوم دا خو دې ټولې توریانې مامیګانې را غونډې شوې د خوشحالۍ سندرې وي انکل چې دلته کله کې څوک بیمار شي نو خلک ورته ډول او سندرې ګګای دا د دې کلی رواج دی نه داسې خو نه ده نو تا چې وې زما ترور بیماره ده او ترور خو دې بیماره ده خو دا خو دې ترور وې چې شان لکوېدونکو چې د خپل پور شي وات کوېدان ما نه تپوس مشوره نه او کوېدان التا کوېدان دالتا کوېدان چې کام کوارم کوېدان تاسو د دې کوېدانو نه علاوه څه بل کار شته او که نه که دا ستاسو بزنس دی وروره دا خو د خوشحالۍ ورځ ده څه چلو شو دا واده کوېدن خو به ته کې که نه او بیا دا کوېدن د لپښکونو کې کوو او دا ترور چې بیماره ده دا کوېدنې ډنګ ډنګ سره به ښه شي که نه او بیا دا ستا کوېدن به نن ضرور کوو
ٹھیک تھا انکل جسنگ کا تھا خوشحال ہے ستا تھا کھا مولر وار بیار پاس کی پسر نہ بنا رسے وڑو تو پید رسم کو ویٹ ویٹ انکل زال دھماشم تو کھوٹا لاسا اور چھ اورا زما پسر دار دے چھ اس کو نہ بیا بازو اوکے اسے بیاز پلا پھڑ کھنا شم کھپا کھلا کھنا چیڑی وار اے داد کوڑ تا ورغلم او زیر بم پیوکم او گرمی گرمی سارا دا مٹی ایشی ہم دا لے رولم یا دا جمیل خان موری یا خو پاس سمشا ڈولا واچو او یا پا چگو چگو جوالا دا سکے ماری جاریم او پتیلم دا خوشحال غگی یو وخت مې چې ملګر دې وخته او بل وخت مې زړه غواړي چې له شان د پیدن سندري ویما او شان پیدن دې مبارک شه ورا ورا بابو یار نانا وای له ما چې ملګر دې تا ما کم ځای دادا کاکو وعلیکم السلام بخیر راغلی الله خارو بخیر سره دې میراغو جاری مو سنتریم وی یزیا دادی مورد کنا نو کنا مورد کنا او تاسو کی دته نو تاسو کی شل تر ګورې ما ته په کړه چې پردو زنانو کې اوړه اوړه ما بده ښکاری مشه تړي چې کلم راشم خرو سره بنه دا خرو دې ډیر خو خل یزیا ما ته بده ته به خوده خو هغه شانس شو کوم شان استا رو شان چې دا ولایت نه راغله مالا ولتی ولتی دی چته ورګ دی چته بغر دی هغه تا پسې ګرځي او پته نشته چې تکم خو ورک شوی دی خو زه مړ خې دی ته خو راغې کنه او بس زراله زراله بیا خدای چې ته کلی تراغ دی هغه تا پسې ګرځي را بشي ګوره تروري نریشته موري چې ته موري وک تروري ها دا سندر دی ولي ویلي دا زرنی لیور نه دی شمشتو شمشتو اپا شان پس لگی دی لري شان لکوی دی نو ما چې زرنی مخ تی نه واوري نه یاره نو بزاسو کته پتی دی تا ورلاند یو زونګا گدا تا ورلاند یو زفي وا را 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 دا بو یا نانا وا را را انکل تاسو شان څه دلته سکه انکل چې کله نن تاسو په کاوا تا راغلم هارد لیک ا پرابلم ا پرابلم ده دا انکل شم روز دا کله نن تاک تام ولي تا وګور انکل ما له کوې تن کوي هارد سره زما دا کوې تن او وا تا په کړ کې ده ما نه را شو تا پوز نه کوي ها نو دا خبره ده تا خو پکې شته انکل تاسو دلته څه کوي زم خپل کلی ته زم لکار مې دي خو خیر راځه چې زو نو نو انکل زه دا انکل ما سم کلی ته زم چې هغه خبر کوم چې دا ما سه بټنام کلاس کې ها دو دا خبره ده خیر ته کبرا وی کوم کله چې تاسو پسې ستا انکل شمروز خار ته راشي نو ما ته وایو زه باغه پوي کوم زه چې زو انکل کما انکل ما سم کلی په راته ډیر امر باندې باندې او راځه چې زو راځه او ګاډ تاسو مو څه پاتې یره جمیل خان پلارا شاب زګه کنا نا وخت کیږي را جام دا کورن نه ته په انتظار ناستوی دا څه کړه پټکې لرکه او کله تړیو وېما یو خپله پیشن نه ختمیږي بس لک صبر وکړه په پټکی کې لګ دادا ګلاب ګلو ټومبما او دا اترو اے پښمنی په وخت کې کېګدم نو بیا ځو کنا اشابه زکه اے زمين خانه بچي الا غل اترو بوتل زر ولا شابا دادا اتر مروړ اتر مروړ دادا شابا زر پښم ګندا کرا کما دادا ګندا کوم ول اتر ول تا دوم لري نو چې وخت خو دې شورخ کاری کنه ډیر خسته بوې کې دادا ډیر کولی بوې کې یا لکا دا خوی دا خورو تیلو پشن راکو دا دی شوک زالیما
نو ولې دا د اترو نه کمې څه ماشي به دې نه خوري پم دغه شان دخې یا نه دا پستا د اترو دی یا انکل دا خرڅه مې برادر راغله ده برادر څه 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 له بابا ولې ته په خیر ولې ته په خیر څنګه ته بچی دې خو کلی کې باران شوی او کنو شوی وای زی په خیر رالی په خیر رالی راغو شکر دې چې څنګه رالی او جمیل خان زی مې راغو یله مې اوس زړه خوشاله شو انکل څه ته د ټلو تیارې ده څه دا کاکا کوی دنده کنه نن په دې اوجره کې نن په دې اوجره کې خوشالي او څه رود نه دي نن په دې اوجره کې یا خرشا څه واخ تاونت کی ولې څه چل دي ما دا پسمو څه بتاور را لاو ما ولې خرشا او مصیبت ته واړ دښمنانو انکل سامروش کلی ته تلم ا تا ګورا هغه په ژبا د ستل زما کو دان کولا زو بارک دشه چا چې جمیل خان ازیا خانو بیا ما دا زته راو تاک ته دم کله دا هرانم چې بغیر زما د تاپوسا زما کو دان کوي چې دا واله په دې چې راو تاک ته دی دا زه نه زه ډیر خو په جنم دا ټول کارنامه چې لیکل دا دا غي دی یو پس چې دې ګیره یو چې یو زه د لکوې درو کې کنه نو بیا مت د پښتو دی بیا به واده کې او چې واده وکې نو دا غي شوې کنه بیا یاس مادر چې زما د خپلوان ما سره دا څه والے کوي بیا اوس په هر څه ټیک شي ما د زرنی او دا غي لیور له داسې بندي پس کړه دې کنه وځي وځي ما خو نو وله خاطه ما ګما کار ټانک مادر خو هسه تاسو چا ته روان یې؟ وایزیا، ستا کوې دن ته کنه؟ وات؟ دلته هم کوې دن؟ د جینۍ ورور دا مې سر تېزه دی کنه چې په کلي کې دې څوک سره نشي پورته کولی او مای ګاډ چې دا ما سره داسې ولې کېږي هلته ځم کوې دن بلانکل ځم کوې دن دلته راغم دلته هم کوې دن مادر په درې ځای کې زما دا کوې دن خبره وشوه چا ته ستاسو خاندانی منصوبه باندې ول سره دښمنی کنه دا بیا موږ چا سره دښمنی نه کوو یری په ماستر کې باندې نخ کا تکې یا دا په دې چې دلته کو کنه د زرینی او دا غې د لیور د قصه دلته کو وو دغه ما چا وې تم پتا ولګي بالکل بالکل پلیز مادر پلیز ما ته یو شو راځه مولا ترکه ز شو شو کا زبې په تاسو ته وایم بس خو حمیدا تر هغه پورې موږ د جمیل خان د پیدن بندوبس کو چې دواله دواله په یو ورځ راوړو نه نه کاکا دا اول به کوې دن ممتاز کو ځکه چې ته سپینګیرې مشر فرې اول حق د مشران وي یې سړیا دا په څه پورې دی وخاندل وای تا ولې تا خو جوړل تا ته نو کا ورته وخاندل دا کار مې مطابق وخاندل ولې او هو خندا کنه ګلابو بیګم او خندا کنه تاسو دا خندا دې ته وي دا ته خندل او کله ما په خید وکي خدای په جلا کې او خندا کې دې چې په جلا کې په خندا ښکارا شي دا تاسو وې او خندا او جلا مطلب دې څه دی مطلب مې دا دی چې ستاسو خندا دې دا د غانې د غم د قانون مطابق ولی څه چلو شو شان ته په وخت له وحالو هغه لکه د سومو ته پاراسو او په دې شان کې دنده سماتیک داسه او ماتیک کې کوي لکه لوټکېنی لوټکې چې خې داسه او ورځيږي او مات چې هغه د قانون مطابق ترشتیا و بالکل شرم د قانون مطابق وی هغه د بچې مې دا هغه وی دا کنه بچې جدي ممی مینن ډیره خوشاله ده خیر خوده کنه خیر دې کنه بچی خبر خونی کنه په دې کول باندې خوشاله ورځ راځي روان دي او ان شاء الله دې زر او غم د قانون مطابق نو ډېډي ما ته بنوای نه کنه بچی فل حال زدا سر پرازې ساتم او دا سر پرازې ورته بیا مو وی سر پرازې نه ډېډي سرپرایز به ته خو په پوښه کنه بچی نو خو په تم دغه دې کنه بالکل کار نا دکھو بدلا کو درا گم وہ تو بالکل ہی نا
کم کرتا ما ته ملاقات وکړه کدا او کنه یار هغه دې پته پوښونه ستل شو دا ته وی چې ډیر روز شوي هغه میلو به څه میلو خطا شو ما هغه د سیف الملوک شهزاده مې نری دي څه د سیف الملوک شهزاده په کله سوق دي نو په شیشه کې دوه قتل کنه نو فیصله بستا لاس کې درته خطه پوښ شو ما ما یادې ها دا را ته وای چې هغه جمیله بیبي په خپل رشته خوشاله ده او په خفا ولې دغې رشته وشوه ته او کنه یار لارې غاړه م کې وته زه مړه ښه وشو ای خو ما سره ته واده خیال وکنه خو تا ته خو پته ده کنه زه په هر چا ته هغه لپټ نه ورکوم کنه نو ته شی داسې کنه او ستا غونکې شی خو په زرګو کالو پس پیدا کېږي هغه هم یوه دانه او کنه ته اوس هم قدردانې کنه پوهېږي کنه اخو یما خو او ستا جان هم دلته دی بالکل هم دلته دی خو مړه پرېږده یو خبرې ته پوښتنه کوم وایه وایه ما ویلي کنه ما چې هغه درې ما بي بي کور رالوغې کنه چې یو څو ځلې دې کور ته مخکې تېر را تېر شم چې وښو مې ویني کنه دا خبره دې خوږه هغه مخامخ د اوبو ټینکې ویني دلته کې دویم نمبر کور دی داسې کار به وکړي ور به شي ور به لوډلی او بیا به پټ شي په دویم ځل به بیا ورشي ور به ووې تلی به م ووې بیا به پټ شي په دریم ځل بیا هم داسې به او څلورم ځل چې راشي که نه نو ته به په دروازه کې ویني تسلي به دې وشي نه مړه بالکل بس ډېر ښه چل دی راله وغوړو باره ځم ورځ به ورځم او راځم ځم او راځم بالکل ورځه خو چې ژوندی پاتې شي څه شابانی لوری په دې اخبار کې مې د ضرورت رشتہ د اشتهار ولستو نو ما ته خپل خبر را یاد شو څه خبر ډېډي چې تا د شان په حق لا باندې څه فیصله وکړه ډېډي تاسو نه یوازې زما پلارګي بلکې تاسو مال د مور مې نمرا کړی دا زکه خو ته ما ته د خپل ځان نه زیاته ګرانې کنه بچي ډېډي زه تاسو یوازې نشم پرېښې دي دا زما فیصله ده بچي ته په دې خبره باندې خو سوچ کړې دي او ډېډي زه غواړم چې زه خپل کلینک ته پوره پوره وخت او توجه ورکم ستا فیصله په سر سترګو بچي خو زما هم یو شرط دی څه شرط دی اما هغه د یو کپ مزیدار چیو شرط چې د څکلو سره زما دماغ کار شروع کی اخر د شان انکل ګلاب خان له بس مضبوطه غونتې بانم لټول غواړي کنه دا دې اوس د مزیدار چې فټافټ راوړو My dear daughter, my dear daughter. نرواره داسې څوک کی لکه دا تاسې ما سره وکړ تا خو مونږ په شرمونو شامولو د شرمېدلې په شرم څه پرېږده چې لږ نور دې مو شرمې ایله به سرب شي لکه ته چپ شه کنه ستا په ګډو څه کار نشته مړه ولې مې کار نشته زما په کې کار شته یا لکه د موسمی زیه ویم چپ شه کنه څه نه مې غوسه کې ګوره ګوپی ګل ماما نه چپ کېږم نه چپ کېږم نه تاسو په مونږ په زور باندې ګوپیان خرڅې زه نه ناړو ګوپیان اخلم نه راډا ټل چپ کې نه انکل ته ما ته دا وای تا ما سره مشوره کړې وا چې تا مال کوې دن کولا زه ستا تریم دلته کې نه څوک د زلمی سره مشوره کوي او نه د جینې سره او نه ته تاسو کی مشران چې څه کوي بس ماخه کوي دا څه ولایت نه دی نه نو دا څه یاغستان خو نه دی کنه چې په خپل مرځای به ته ګوپیان خرڅې یا لکه د موسم زیاد د ګوپیانو خبره پکې د کمې دراغله چې په نه بنې ګول دا خوله در باندې ماتوم خوله چا نه ماتي ممتاز نو ماته کوي یو شل در په خوله ماته کا شان ستاتر دې قدمات او تاسو لکه چپ کې نه انکل زما خبره واورا زه په حال نه کوډن کول غواړم او نو ودا دا زما فیصله ده که تا ته منظور وي او که نه آی ډونټ کیر اباوت اټ دا کوډن او دا واده به ته کې او په زور یې در باندې کوم په ټول کلی کې اوس خبره خوره شوې ده سله می پوهه پرې کې بس دا زما فیصله ده نو په زما فیصله موري ښه دا کوډن به کې او خامه خابه کې خو مال به کې چې ته ګوره چې دا ګوپیان دي خرسيګو کنه څه ته د کم باغ بوله چې تا غونډه پاګل لبا د کوې تر کو نو ته د کم باغ چې کندري چې ته مال کوې تر کې دا څه مسله ده دا څه ویل غوې انکل ته ما ته دا وې تا سره څه ثبوت دې چې ته زما ترې زور کړه کنه جواب ورکنه څنګه ده د پکیلی په پوستکي دې زره خپو خېدا ما سره دا ثبوت چې تا پلار زما رور او زه ستا ترې بس کو زما خو یو بل څم دی هغه هم غلط دی مکمل غلط دی چې په دې کار کې اوسېږي ته هغه پیژنې نه ول ستا
بل طرف ته ځو بالکل ستا کا اگا او تا دوارا زما تر نه نو دا څه کو اگا ستا رور کیږي تا خپل رور نه پېژنې ما ورته زما رور کی دی نه شي خدای خبر چې څوک دې دا روغ تر نه جوړ شوی دی مړا اوکې اوکې ټیک دا زبا ستا ملاقات دا اگا سره کوم او دا دې خبره فیصله با اکبر صاحب کوي چې زما اصلي تر شوق دی اوس ته تلاشه پرې واچو ولې خوانو کې څوک مخ خدای یې زړه مې باندې په ګوپیانو کې را دا تا لک چپسا او را دا چې اکبر صاحب لزو سیم د یوې هفتې د پاره لیکلی ته زما خپل خپلوان وینم ډیر مې یاد شوی دی نه استاد جان د دوه ورځو د پاره یا د درې ورځو د پاره بیا به خپل ځای ته راځي ډیر ښه هسې سیم یو نوی سور مې تیار کړی دی دا وره هفته گزاره به کوي ها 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 رایا شو جمیل خان په خیر جوړ ته څنګه اکبر صاحب کلی کې باران شي تا ته زما یاد ولی راته یاد نه دی هغه خو امه نه پیژنې چې څوک یې څوک نه شان صاحب څنګه په خیر راغلی او انکل فل حال کو پکړیا ته ورا سیدم خو زما خیال دی چې زه به په خیریت سره د دې ځای نه لاړ شم چرته دی ولی خیر خو دی ته په راګه کچالانو کې مونته سندره او چې یا قربان کې په قربان کې وو خوېږي و درې دل سه دې زمانه نه منې کېږي د زما موسیقي د دو پیسو کړه مخ نه و د مخ نه و ټیک ځه لاړ شو خو زر برازي یعنی بیا بدل پسې زه په خپل درسو ډېر ښه ده سیدا استاد جان په بغاړي کې ورسه چې چرته تل غواړي ډېر ښه ده لاله پام انکل The quarter got problem, KM. So problem, Richie? Uncle, Masara, that pal Rishtadar, Vale dashe bad kavi. Vale, Rishtadar ham dasar su. Do chargane yo kulangeti pat kali di. Brother, please, please. Uncle, khoche kam khwazam, bagar zamada taposa, har sare zamada rishte da kwedan khabara kavi. Uncle Samrod, fazabar dastar zamada kwedan kola. Zathe rao takte dam. بیا د جمیل ما ته ځما کوټن کولا دا ولې داسې کوي دا خو غلطه ده غالبا ستا تر ما سره څه خبره کړی ما ولې جواب نه ورکړ ځکه چې ما وي ستا مرجو معلومول پکار دي کنه ته دا اوس وګوره انکل خو ما ته شک دی چې انکل ګلاب او انکل سمرور دا دواړه ځما ترونه نه دي اول زه دا پرابلم کلیر کول غواړم واده او کډان راسته خبر را ده دا خو غلطه ده خو خیر فل حال زما پرابلم خو حل شو دا دا خو برنګا تو تی زما خله ته بوسانو خو پټونګو زخمی کړي دا پنجری نه ولی بار وتی په فرمې کادر باندې څه چلو شو وې سم تا د نظر شو ما مرما نه پاتې کېږم نه پاتې کېږم مرما चाकावल गिरचा बिरदा मु नदी गिरशुम दवाजारुना सिंखवार जालू नदी गिरशुम दवाजारुना आओ गिरशुम दवाजारुना हे चाकावल चे माकावल चाकावल चे माकावल चाकावल चे माकावल